هي چې د مجبورۍ په آخري پاټ کې مې خپه کېښې ده. ما د خپل زړه په پرهرونو باندې خوله کېښې ده. ما یو سړی په ژوند کې راوستو خپل ځان ته جوړوم. ما ویل زړګی به یې کړم زړه به یې کړم جانان ته جوړوم. پاس په اوږو به یې خېژوم پاس اسمان ته جوړوم. خو ته خبر یې چې انسان را سره څنګ وختو لکه د مار شو خپل جانان را سره څنګ وختو. زما د زړه هر یو ارمان را سره څنګ وختو. هغه سړی پرېښودم قربان را سره څنګ وختو. اوس داسې شوی یم خبرې چې اوس زه څنګه یم. اوس چې څوک ووایي چې قربان نو زه ته لرې تختم. چې راته ووایي جانان نو زه ته لرې تختم. بیا یې تپوس نه کوم په ایمان نو زه ته لرې تختم. او هغه څنګه دی ته خبرې هغه څنګه شوله. هغه واده شوله د بل د کور ښکلا جوړه شوه. د چا عزت شو د چا د کور حیا جوړه شوه. په آخري کې د یوې خبرې زه خبر شوم هغې خپل زوی له اوس زما د نوم نامه کېښې ده. د مجبورۍ په آخري پاټ کې مې خپه کېښې ده. ما هم ټپې وکړې قربانو یې کزار مې وکړو. په آخري کې مې په دې ټپه قصه ختمه کړه چې نور به د نوم په خوله وانخلم. په زړه مې ټک وخل درزن درزن مې خو